हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इंसानों के हर जोड़ पर सदक़ा है रोज़ाना जब सूरज तुलू होता है, और दो आदमियों के दरमियान में सुलह कराना ये सदक़ा है, और किसी शख्स के साथ तावन करना उसकी सवारी में कि वो उस पर सवार हो जाए सदक़ा है, या उस पर बोझ लादे उसमें उसकी तावन करना सदक़ा है, और अच्छी बात कहना ये भी सदक़ा है, और हर कदम जो तू नमाज की तरफ उठाता है और चलता है ये सदक़ा है, और किसी मूज़ी चीज़ को रास्ते से हटा देना ये भी सदक़ा है। मुत्तफ़क़ुन अलैहि, ये रिवायत बुखारी और मुस्लिम की है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने रिवायत फरमाई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, इंसान पर हर जोड़ बाने चिकल रोज़ानन वर रोखी जिनो सदक़ा दा। और बया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तफसील इरशाद फरमाया छे दो कसानों पर मंस के द आदल और इंसाफ फैसला कोल और कोल सदक़ा दा। यो सड़े तो स्वरलई बाने स्वरीगी गव तो उन्हीं से बागे शोर के नुदा हम सदक़ा दा, या यो कस्ते अगर स्वरलई बाने बार चाहिए और तो सरा गबार या पण पसवरलई के दे वाचे नुदा सदक़ा दा, और खबर कोल सदक़ा दा, और हर कदम चिती उचते मुस्तफ़ेज़ेदा सदक़ा दा, और दलार नमूज़ी शेलरी कोल चखल को तज़र्र वर्गेगा हम सदक़ा दा। मुत्तफ़क़ुन अलैहि, दा बुखारी और मुस्लिम रिवायत है। बे हदीस मुबारक के हम इस्लाह माशरत पर हवाले से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मखलूक सर द तावन यो सूरतुन ज़िक्र करी दी, और दे ते इशारा द शुदा सदक़ा दा। हदीस मुबारक के इरशाद फरमाई कि हर इंसान च कलशपति रशी सहर शी न बदबाने सदक़ा दा, यानी द बदन ज़कात इस्तल बकार यो सदक़ा पर माल की भी, और बागे के ब्या सदक़ा वाजिब दा फ़र्ज़ दा लका ज़कात वरकोल लकाल पस की, और ब्या पमाल के नूरम सदक़श्ता। मसलन तो पोई के जिस्ता गवंडी ना हर दिन दाग कोर तो खुराक अस्तोल लाहुम बतमान लाजिम दी अरे ज़कात नहीं अलावा दी, या अगत बली वसी ज़रूरत ते फौरी अगर पर सख्ती के दे मुश्किल के गेर दे नदा माली सदक़ा हम बताश्ता, या नासापा गाज़ियान व माल ज़रूरत शुदा अल्लाह जल्ल शानो बला के दे जंगे दो नदा हमश्ता, या मसलन स्ताप इलाका की जुमात नो हुकूमत बंदोबस्त ने कई जुमात जोड़ीगी न तो गिर चापेर नजदे पाते कहेगी लड़ न तो बागे माने पड़े नदाब सदक़ा हम स्ताप माल के इश्तदा वो मुबासे। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दल तदा से सूरतुन ज़िक्र करी च दागे द माल सर ताल्लुक़ निश्ता, और दे मतलब न जो सड़े बदावे जे मा सर माल श्ता देना मा सर माल निश्ते दे नजबिया सदक़ा संग वर्ग न दागे सूरत हम हर यो सड़े चबागे के सा गड़ी गदी के सदक़ा वर्कोलेश, और दे मुख्तलिफ सूरतुन और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दलते यो सूरतुन ज़िक्र करी दीन अलावा नूर मुश्ता, और गैदा चिद्व कसान दी अगैता तखबल फैसला राड़ा तदाग़ी माबैन के रोग़ के सुलह के और आग फैसला पर आदल इंसाफ सरो के नुदा सदक़ा दा। तासरा माल निश्ता माल नशे वर कोले खुदा फ़कोले शे अल्लाह जल्ल शानो खबरे चल दर कड़े दे माज़गी दर कड़ी द्वैम यो कस दे, और आग पर खपल स्वरलई बाने स्वरीगी पास बाने पर टटू बाने पर खर बाने या पबली ओसिस बाने वाग सारवे अड़ी कई उदे पे स्वरे दे निशी, और तो वत सारवे उन्हीं से उदे पे सूरश न दसरद अल्लाह सोमो तावन जता हो खुदा हम सदक़ा और कता सलमान निश्तदा फ़कोलिश। दरेम सूरत हदीस मुबारक के ज़िक्र शवे चियो सड़े दे आप अखबर स्वरलई बाने बार चाहिए
سورېږي پې نه، بار پې اچوي او دغه بار هغه یوازې نه شي اچولی، نو دغه وخت کې د هغه سره بار اوچتول دا صدقه ده، دا تعاون به سره وکړه. او بیا مخکې وفرمایل چې که دا هم یو سړی نشي کولی، یو سړی بدن کې دومره طاقت او قوت نشته یا دا موقع په لاس ورنله، نو ښه خبره کول دا هم صدقه ده. چاته ښه خبره وکړه، امر بالمعروف نهی عن المنکر، د بدۍ نه یې منع کړه، یو فرض او واجب امر ورته وکړه، ښه خبره ورته وښیه، دا صدقه ده. او روزانه د ورځې خامخا دې کې څه نه څه کو، دا مختلف مواقع رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلی، ځکه چې په دې کې یو نه یو موقع به ستا مخې ته راځي، هغه ته کولی شي، په هغې باندې عمل کولی شي. نو ښه خبره یا امر بالمعروف او نهی عن المنکر نه علاوه هسې پسته خبره په خوږ انداز باندې چې د یو مسلمان زړه راکاږي، نو دا هم صدقه ده. ځکه چې په اسلامي معاشره کې امت مسلمه کې داسې جوړ پیدا کولو صورتونه هغه خبرو سره تعلق کار څه شي وي داسې کول پکار دی. بیا فرمایل چې کوم قدم چې ته پورته کې جماعت ته ځې مونځ ته، نو دا صدقه ده. نو که دا مخکې صورتونه تا ته موقع په لاس رانله، نو ورځ کې خو 5 مونځونه خامخا شته، د سهار مونځ ته د جماعت ته راځې قدم پورته کې، نو دا صدقه ده. د ماسپښین مونځ ته راځې او بیا ځې، دا صدقه ده. داسې مازدیګر، ماښام، ماسخوتن او دې نه دا معلومه شوه چې د سړي دپاره په جماعت کې مونځ کول پکار دي. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو موقع وفرمایل چې زما زړه غواړي چې کوم کسان مونځ ته نه راځي، هغه زمانه کې به منافقین نه راتلل، مسلمان به راتلو، منافقین به نه راتلل، بعضې به پاتې شو، معمولي بانې سره عذر به وړاندې کول د دروغو. ځکه چې هغه زمانه کې د مسلمان او د کافر په منځ کې فرق هغه ترک الصلاة، چې مونځ به چا پرېښو نو دا به کافر او مشرک به. نن سبا ډېر مسلمانان دي مونځ نه کوي، مسلمانان بیا هم دي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې زما زړه غواړي چې د دې خلکو کورونو ته اور واچوم چې څوک جماعت ته مونځ ته نه راځي. نو د سړي دپاره جماعت ته تلل دا ضروري دي چې دی لاړ شي. چې د جماعت ته ځي نو قدمونه اوچتوي، په ځمکه ږدي، دې سره دته اجر و ثواب لیکلی کېږي، دا صدقه ده. او بیا فرمایل چې د لارې نه موضوع شی لرې کول دا صدقه ده. په لار چې روان یې، نو بعضې اشیا داسې دي چې هغه سړي ته اذیت او تکلیف رسوي. مثلا په لاره کې غنه پرته ده، هغه د چا خپه کې ونښلي، کپړې شلېږي یا زخمي شي. په لاره کې هډوکی پروت دی تیره، او په هغې باندې د چا خیال نه خپی پې راشي نو خپی زخمي کېدی شي. په لاره کې کاڼی پروت دی، چپر ده، تیره کاڼی دی. په لاره کې لرګی پروت دی، د لرګي دړه ده، تیره دړه ده، په هغې باندې سړی زخمي کېدی شي. یا په لاره باندې یو څانګه راټیټه شوې ده او کړوند یا کمزور نظر والا په دې باندې تېرېږي، لښته راټیټه شوې ده سیلۍ سره، هوا سره. او دا چې کوم دی نو له ریکارډ ډېته کول دا اماتة الاذى عن الطریق کې راځي. دا د مخلوق خدا سره ښېګړه کولی، ښه کولی، نو دا هم صدقه ده. نو به هر حال دې نه معلومه شوه چې سړی صرف او صرف په خپل غرض پسې نه لګیا، بلکې څه نه څه ښه کار د ورځې داسې کوي چې د ده په هر جوړ باندې چې کومه صدقه ده چې هغه کوزه شي. او د انسان په بدن کې 360 جوړونه دي. نو دې ته سوچ کول پکار دی چې دغه صدقه د بدن نه کوزیږي. ځکه حدیث مبارک کې راغلی کل سلامه من الناس علیه صدقه، کل سلامه، هر جوړ باندې. نو 360 کارونه تا ته داسې کول پکار دی. او چې کله انسان مونځ ته راځي نو هغې قدمونه پورته کېږي، یو قدم سره دا حق ادا کېږي چې نورې موقع په لاس ورنشي. ځکه د نبي کریم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې یو قبیله ده بنو سلیمه، هغوی خواهش ظاهر کو چې مونږه جماعت ته مسجد نبوي ته سره لاړ شو او نږدې هلته ځمکه ځان ته واخلو، دی به له غونې فاصلې نه راتلل لرې نه مسجد نبوي ته. نو مونږ به نږدې لنډه ځمکه واخلو جماعت سره، نو بیا به مونږه جماعت ته اسان ځو راځو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پته ولګېده چې دی خپله محله پرېږدي
او جماعت خوا کې ځمکه اخلي بنو سلمه قبیلې وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایل بني سلمه دیارکم تكتب آثارکم اے بنو سلمه خپل محله کې کلک پاتې شي هغه ځای مه پرېږدئ دیارکم ای الزمو دیارکم تكتب آثارکم تاسو ته بس تاسو د قدمونو د پلونه لیکلی کېږي چې څومره لرې نه راځئ دونه مهاجر ډېر وي ځکه چې قدمونه پکې ډېر دي